بسم الله الرحمن الرحیم. ما جی عرض دا کو ستاسو حضور کې چې ځان به د هغه کارونه ساتو چې قرآن و حدیث فقه کې په شریعت اسلامی کې ثبوت نه لري. د محرم په 10 تاریخ باندې بعضې خلک شربتونه تقسیموي. خلک په لاره تیریږي، هغوی د شربت ورکوي. نو په دې کې ثواب شته او که نشته دي؟ دا چې زما مخې ته د علماء دیوبند د فتوی کتاب دی فتاوی محمودیہ، سوال نمبر 946، محرم کے دنوں میں جو لوگ سبیل شربت لگاتے ہیں یا کھلاتے ہیں پلاتے ہیں وہ جائز ہے یا نہیں؟ اس میں چندہ دینا جائز ہے یا حرام ہے؟ مطلب د محرم په ورځو کې بعضې خلک سبیل لګی، شربتونه ورکوي، همدارنګه خوراکونه ورکوي. دا جایز دی او که جایز نه دی؟ او بیا په دې کې چنده ورکول، پیسې لګول، دا جایز دی او که حرام؟ الجواب حامدا و مصلیا، یہ پابندی بھی غلط اور غیر ثابت ہیں. دا پابندی غلط ده او ثابت نه ده. د بعضې خلکو عقیده دا وي چې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په کربلا کې ډیر په تنده د تندې په حالت کې شهید شوی و. دا شربتونه چې موږ تقسیمو دا بیا هغې ته رسیږي. نو دې متعلق فتاوی محمودیہ لیکي، جلد 3 صفحہ 258، فرمائی ایک غلط عقیدے کو بھی اس میں دخل ہیں. وہ یہ ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق مشہور ہے کہ پیاسی شہید کیے گئے تھے اور یہ شربت ان کے پاس پہنچ کر ان کی پیاس بجھائے گا. اس عقیدہ کی اصلاح ضروری ہے. یہ شربت وہاں نہیں پہنچتا اور نہ ان کو اس شربت کی ضرورت ہے. اللہ پاک نے ان کے لیے جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ نعمتیں عطا کر رکھی ہیں جن کے مقابلے میں یہاں کا شربت کوئی حیثیت نہیں رکھتا. دا عقیده غلطه ده چې دا شربت هغې ته رسیږي او د هغې تنده ماتیږي، هغې ته دې ضرورت نشته دی. الله عز وجل سبحانه وتعالی حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ته په جنت کې اعلی نعمتونه ورکړي دي چې د هغې په مقابله کې دنیا شربت هیڅ معنا او حیثیت نه لري. حدیث دی د ابن ماجه صفحه نمبر 12، د عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت تھی. فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، جنت د ځوانانو سرداران دي. همدارنګه امام احمد رحمه الله تعالی په مسند احمد کې دا روایت نقل کړی دی، حدیث نمبر 11200. همدارنګه مسند احمد شریف کې بل ځای کې دا حدیث راغلی 11358. دا روایت په المقاصد الحسنه کې راغلی، حدیث نمبر 415. مشکات شریف کې هم دا حدیث راغلی دی. دغه بیان چې کوم عرض کړلو زمونږ د علماء دیوبند د فتوی بل کتاب دی فتاوی قاسمیہ، جلد 2 صفحه 411 کې دا بیان موجود دی. هغه هم دا لیکلی دی چې دا هیڅ ثبوت نه لري. دا چې کتاب دی زه کتاب راړوم. 10ویں محرم کو شربت کی سبیل لگانا، دا سوال دی. بیا په دې باندې جواب ورکړی دی. فرمائی یہ سب کام اسلام کے دشمنوں اور رافضوں کی ایجاد کردہ ہیں، ان کا ترک ہر مسلمان پر لازم ہے.
دا فتاوی قاسمیه ده. همدارنګه فتاوی رشیدیه صفحه 149 کې دا بیان موجود دی. دا جی د حافظ ابن کثیر رحمه الله کتاب دی البدایه والنهایه. البدایه والنهایه، البدایه والنهایه اتم جل صفحه 202 کی مکتبہ دارالفکر بیروت کی لکھی. فرمائی یظہر الناس الحزن والبکاء وکثیر منهم لا یشرب الماء موافقتا للحسین. بیا فرمائی د دین بعد من البدع الشنیعه، دا په خرابو بدعتونو کې راځي. د دین ځان ساتل پکار دي، ځکه زمون کتابونه لیکي چې په هر مسلمان باندې د دې ترک نه کول لازم او ضروری دي.